أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب، أفلا تعقلون. سورة بقرة اول سی پارا آیت نمبر 43 یا ندرے چل ویختم. اقیم الصلاة او پابندی کوئے دمانز، و آتو الزکاة ورکو اے زکاة، ورکعو او رکو کوئے مع الراکعین درکو کون کو سرام. اتأمرون الناس کوئے یعنی بیان کوئے خلقتا بالبر پنکے کول سرام، وطن سونا انفسکم او ہروے جانون اخپل، وانتم تتلون الکتاب او حال دا چلولے تاسو کتاب، افلا تعقلون نو ایا عقل نلرے تاسو. دے وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ. دیکھے درے امرون دی. اقیموا الصلاة، آتوا الزکاة، وارکعوا. ربط دادے چھ دین مخ کے دعوت و ایمان تا یہودو تا او عام انسانانو تا، چتا سو ایمان راوڑے دا اللہ پا کتاب و پا آخری نبی، او طریقے دا حفاظت دا ایمان یہ ذکر کرے. اوس تکمیل دا ایمان دا پارا اعمال ذکر کئی، چی ایمان دے راوڑو نو تش پا ایمان راوڑلو کار نکی گی، عمل کوا چھے ایمان دے کلک شی، مضبوط شی او کامل شی. اٹولو نا اول امر پا اعمالو کے دا صلاة یعنی دا منزور کئی، اقامت صلاة. ایمان پسے دا اقامت صلاة ذکر پا دے خبر دلالت کئی چپنے کو اعمالو کی مانز مقام تا بل عمل نشی رسے دے. اقامت صلات ستوئی مونز قائم اول، چی ظاہری صورت دا مانز دا شر مطابق وی. ظاہری صورت نا مراد دا دے چی بدن، جامع، مکان طول پاکوی، دا تمام و ارکانو آداب شرعیہ و خیالو ساتلیشی، دیتے ویلے کی گی ظاہری صورت دا منظر. یو دا منظر باطینی صورت تے، باطینی صورت چستا زڑکی دا ایمان وی،
دا دی فکر چه دا خالص فریضه خداوندی دا ما باندی دا دا اللہ طرف نا فرض دے دا زو صرف دا اللہ دا راضی کولو دا پارکو بل دی خیال نوی چی دا خلق را تا بلمازو نوائی دا خلق را تا منجگزارو وائی دا خلق را تا بزرگو وائی دا خیالات تینی صرف رضائے الہی دی مقصود وی او اقامت صلات دا بدنی عبادت تے پا بدنی عباداتو کی دا ٹولو نو چت عبادت منز دے دویم امر دے و آتو زکاة دا مالی عبادتونو کی دا ٹولو نو چت عبادت تے دا مونز او دا زکات امر چی اللہ ورک دینا معلومی گی چی پا بنی اسرائیلو باندے مخ کے نام صلات او زکات فرض ہو اگر چی کیفیت دا حقی ہر سنگو خووس ورتا حکم کوی چی دا عمل با پا طریقہ دا نبی کوئے یعنی کئی سڑے مونز کئی هم پا طریقہ دا نبی نوی نو دا مونز ندے یو سڑے حج کئی پا طریقہ دا آخری نبی ندے نو دا حج ندے یو سڑے دعا کئی آخری نبی ندا نو دا دعا ندا خیرات کوی پا طریقہ دا آخری نبی ندے نو خیرات ندے خلقوی چی عرف لانے خیرات نمانی کول کئی دعا نمانی کول کئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام چو دا پیغمبر علیہ الصلات والسلام نہ بچ کم عمل نو ثابت نہ ہوئی با اغا نہ کولو او نہ بے پر خودلو چالا چتے وکا اے وا عورت چون کی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنت طریقہ دا دا چی عیدگاہ تا تلو نہ مخ کے نفل شتا نہ رستو نفل شتا حالانکہ مرخاتا ٹیم دے دا نکل ٹیم دے خدا ند اختر منزنا مخ کے نفل کئے نبد اختر منزنا رستو نفل دا پیغمبر طریقہ دا نو یو سڑے و اغد علی رضی اللہ تعالی عنہ پا مخ کی عیدگاہ کی پا نفل ادرے دا علی رضی اللہ تعالی عنہ دا لاس ندا سے رونے والو را جی کے والو دا منزی ور باندی ختم ورتوی چې مکو ادا رسول الله صلی الله علیه وسلم ندی کړی دی وخت نفر نو هغه څه شیخه کې غونی بو هغه ورتوی چې ما به خدای په منځ نه نیسی ما به خدای په منځ نه نیسی سیدنا علی رضی الله تعالی عنہ ورته فرمایي چې تابا پروردگار عالم په مخالفت د نبی باندې نیسی طالب دان وی چتا منز کولو طالب رب العالمین وی چتا د محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مخالفت کرے دے نو تچے خیرات کوے تچے منز کوے تچے روجہ ساتے تب د پیغمبر د طریقے لحاظ ساتے کچرے دے لحاظ و نساتلو نو تاب رب پا دے خیرات پا دے دعا پا دے مانزب دے اللہ نیسی او وی بدر تا دا چی دا محمد رسول اللہ مخالفت دے کڑے دے دا بدر تا نوی چی خیرات دے کڑے دے لکت سرنگا چی تا چل کوی دا سی با چل در سر کی گی اقیم الصلاة و آت الزکاة تاسو دا دوارا عملونا دا پیغمبر پا طریقے کوی قرآن کریم کی صلاة او زکاة یو جے ذکر کی گی عام طور باندے زکا چی اللہ پاک د انسان نا جان او مال دواڑا اغستی دی پروردگار عالم سورہ توبہ کی وائی آیت نمبر 111 ان اللہ اشترا من المؤمنین انفسهم و اموالهم بان لهم الجنہ یقیناً پروردگار عالم دو مومنانونا دو دوی زانونا او دو دوی مالونا آغستی دی
دڅد پارا به ان لهم الجنه بدن تا نه اغسته ده مال تا نه اغسته ده سودا در سره کړی ده چې اے بنی آدم ستا بدن دا به ته مال راکئ او ستا مال به مال راکئ او زب تعالی د دې په بدل کې جنت در کوم. دم د الله ښېګړه ده. بدن خو اسم د هغه دی، مال خو اسم د هغه دی، منګله پہ جنت ولی را کئی؟ احسان دے کر. کنی جان دی دی اسی کی تھی، یو شاعر وئی چ جان دی دی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. کچرے دا لال لار کے دے جان شہید کا نو تا اللہ لچ ورکڑی سدے ورکڑ، ولی بدن اللہ درکڑے او لاڑ، سا اللہ در کڑے وا لاڑا، وینا اللہ در کڑے وا تو یشوا، نو تا خدا اللہ شے ورک خپل شے خود نہیں ور کڑے. حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا، پکار خدا دے چتا تا اللہ وئی چتا زما ہچ حق نہ دے ادا کڑے، چ شے دے را کڑی دی، او زما مالو زما سرو زما جان و ادے راک. خو چون کہ اللہ فرمائی چھے ز انسان سر خیگڑا کوم، بے انا لہم الجنہ، اللہ پا بدل کی جنت ور کئی، نزکا اللہ اقیم الصلاۃ و آتو الزکاۃ پیو جے ذکر کئی، زکا چھے صلاۃ عبادت بدنی دے او زکاۃ عبادت مالی دے، او مال او جان تالتا ندواڑا اللہ غستی دی. نو اللہ فرمائی زکاۃ ور کے، زکات پا لغت کی پاکولو توی طہارت، زکا یو زکی تزکیتن دیوشی صفائی، او نمو تہم وائی نمو لے کی گی ترقیتا زیات والی تا چی پا یوشی کی زیات والی راش. زکات چے دیتا زکات زکا وائی چی مال زکات ور کولو سرا کمی گی نا زیاتی گی، زکا ور تا زکات وائی زکات ورکا، نو چی سوک زکات ورکی مال بے یقی کئی، مال کے بے کمی نرازی. زکات عام عرف کے ویلے کی گی حقا مال تشی، کم مال چی دنساب نپس مسکینان اولا ورکولے شی اغیتا زکات وائی. یہودو تا زکا عمر کئی چی آگوی کے دا صلات او دا زکات کمی راغلے ہو، فرضو ارباندے خو عمل وربان دینا کولو، کنی زکات نا منکر نو منلو چشتا دے خو ور کولو اینا یو غلطی داوا. دویم کار ادا کڑو پہر شکی یہو تبدیلی را وستے وا، دی خبرو تلگ وگ دے. یہودو هم نیک عمال کول خو پاغی کی تبدیلی را وستے وا، او قانون دا دے چھ دا اللہ پا شریعت کے دے معمولی غنے نقصان یعنی تبدیلی را وستا اللہ دا نہ پروردگار دا عملونو وگین دے، اللہ دا انسانانو دا عبادتونو وگین دے. یری جی مالا عبادت کوا مالا سجدے لگوا، نہ نہ دے خبرو تا دخدے کار نہ دے حساب، البتہ امتحان مقصود دے ستا یوزے تر سوال مقصود دی. نو یہودو با پار یوشی کی معمولی غنے بند واڑا ولو، او قانون دارے چکل دے بند واڑا ولو معمولی غنے خبر دے جان نہ پکی واچا ولا اللہ نہ قبلی، نو آگوی خوبا زکات نہ ادا کولو دیلی پکی کڑے وا چھ زکات ور کولے کی گی فقراء تا، للفقراء والمساکین وابن السبیل، چھ تاسو زکات ور کے فقیرانو تا او مسکینانو تا او مسافرو لا، اللہ پلارے کی اسے دلو والا لے ورکے. قانون دا دے دا شریعت کم چے مستحق خلق دی اغا دا دی، نو آغوی دا زکاة مستحق فقیرانو پزے باندی مولیانو پیران گرزولیو پا ایمانو ہے نن دا امتم دا غکار نکے، بقاعدہ دا خلقو خیال دا دے چے خیرات و زکاة دا مولا حق دے. چے شہ دے یرے جی دا مولا حق دے، یرے جی دے اگو را چے منگ لدل تا امامت کئی، وګورو جیتے جے دے منگ تا دل تا دے را دے کنے یارا، وطن امشتا دے کل امشتا دے ار سیرا لپریخی دی، حالان کی مولالا خانق دا تنخواہ ورکوا
اگر چې په دین باندې تنخواګانې جایز نه دي، ځان له مسله ده، خو اوس خو چون کې علماو په دې اجماع کړی ده چیرې جی جایز دي، نو کني جایز دي نه دي کې شک نشته، خو چون کې حکومت علماو ته هغه خپله وظیفه نه ورکوي، مجبوری ده د خلکو چې زکات ورنکي نو خلک به دین څنګه زده کوي، د خلکو مجبوری ده. خو بهر حال کار کړو چې د فقراو په ځای باندې احبار او رهبان او کاهنان دوی له خپل برخه مقرر کړي وي، او موږ تم په دې قبایلو کې دا سیاد دي کې دی شي زمنګ دې مشرانو ته هم یاد وي چې کله به غلې تقسیم شوي نو بیا به د غلو د پاره ځان ځان لډيري وو، هغه پړ دې مزرونه به یو تشه جوړ کړي او هغه ته تراټه وي چې نه پیغام دلته ورته څه وي، غوندې موته وي چې غله پکې چې غنمونه ډکه کی تراټه ورته منګه وي، تاسو وایو پنډېره دا پنډيري به جوړ کړیو، نو به وي چې دا پنډېره زمنګ د کور دی، دا پنډېره د زکات ته د مولیانو، او دا پنډېره چې دا د ملنګانو د پیرانو دی، دا چې د کاکا صاحب ملنګان راشي دا داغو دی، دا به بیا ورته یخي وو چې هغوی به کله راتلل بیا به په هغوی باندې تقسیمول یخي به وخا. نو دغسې یهودم دا کار کړو، زکات د پاره مستحقین داخل ګرځولي وو، ورکعو مع الراکعین اخو واقیم الصلاة واتو الزکات، دریم امر دے ورکعو مع الراکعین، رکو کوي د رکو کوونکو سره، رکو څه ته وایي؟ کې سر او ملا ته رکو وایي، چې سر او ملا دې دواړه ښکته شي نو دې ته رکو وایي. لکه نن سبا چې خلک د مولیانو د پیرانو ښکلولو د پاره ښکته کوي، چې چا لاس راونیسي الله سې ښکل کړي، ملا او سر دواړه ښکته شي دا رکو دی، او رکو عبادت الله نه بغیر بل چاته. یره جی فلانی کتاب لیکلی دی او فلانی کتاب لیکلی دی، نو دا خو ما تاسو له پرون او بل ورځ په درس کې وې چې کتابونو دنیا کې هر خبر ده کم څه دي چې نه دي لیکلي، او دا ما چې کم کتابونه و خودل دا مې کم و خودل، دا مې ډیر کم و خودل. ما وې چې را صوفیاء کرامو دا لیکلی دی، نو چې د تصوف والا نه وای هغه بدر پسې کنځلی کوي، خو کما تا لوی چا حدیثو کی چھ چھرا گلی دی بیا با اہل حدیث کنزلی شروع کی، کما در توی چا حناف و چھ چلی کلی دی بیا با حناف کنزلی شروع کی، لیکلی ہر چا دی. یو کتابم دا کمزور و خبرون خالی ندے، کاغذ دا تفسیر کتاب دے، کاغذ دا حدیثو کتابو ندی، کاغذ دا فقی کتابو ندی، کاغذ دا تاریخ کتابو ندی، کاغذ دا ذکر اذکارو کتابو ندی، کاغذ دا وظائف کتابونه دی. یو شی داسې نه دی چې د الله کتاب په شان پاک، هر یو کې داسې ګډوډي ده چې عقل به دې حیران شي، خو چې د چا کتاب نه دی وي هغه دې کافر ګڼي. نورو نه وایا، زه ناست یم زما په مخ کې، وایا وایا خو دیوبندیانو نه به نه وایي. یره جی دیوبند باندې زه ډېر خپه کېږم، یره که زه دغسې شاعت سره تعلق لرم بیا به اشاعت نه څه نه وای، او که زه اهل حدیثو سره تعلق لرم بیا به اهل حدیثو سره څه نه وای. هر څوک وایي چې من نه مه وایه، نورو نه وایه، او دی په هر چا کې. نو ما درته وایي که څوک وایي چې کتاب کې لیکلی دي، نو کتابونو حال مې در ذکر کړی دی چې د رب په کتاب کې نه وي، د محمد مصطفی فرمان کې نه وي چې هغه قرآن سره برابر، بل کتاب لیکل او نه لیکل برابر دي. نو لہذا لغت کے سر او دملا کا گولو ترکو وی، او پا اصطلاح دا شریعت کے سر او ملا برابر کو زولو تا رکو وی، پنیت دا عبادت سر او ملا برابر چی کس کے، یو خواہ کا تکول دی دیتا لغتن رکو وی، یو دی اصطلاحی طور باندے چی بالکل با برابری ملا او سر با دے برابری، او نیت با دیم دا عبادتی. قعونا چا شے مراد دے؟ اکثر علماء په نسبان دي نه رکوع شرعي مراد ده چې کم منګ مونږ کی کو وای. بیا يهودو ته وای چې ورکعو مع الراکعين، مانځ کې خو خبره راغله کنه، واقيم الصلاه ته مونږ وکې نو مونږ کی رکوع راغې. خصوصي ذکر یې ځکه وک چې يهودو رکوع پرې خو نه کولو، یا مراد مع
الراکعین انقیاد مراد دے، ورکعو مع الراکعین دا اللہ حکم منن کو سر سر دا اللہ حکم منے، سرخ کتا کے دا اللہ حکم تا اللہ اوکے تو مسلمانان رسول من لے دے، قرآن من لے دے او دا اتباع کئی، نورکعو مع الراکعین تکبر اولوی مکہ وے یہودو، لہذا دا اللہ حکم منے. یا باز علماء وی چی ورکعو مع الراکعین دینا مراد منز دے، او مراد منز دے جمع دے، تاسو جمع سر منز کرے، نو چی کلا دے جمع منز دینا مراد وی نو بیا با معنا دے صلو مع المصلین، تاسو منز دے من گزارو. بیا علماء کرامو لیکلی دی چی کچر دینا مراد دے جمع منز وی نو بغیر دے عذر شرعینا با چوک جمع نپری دی جمع دے. امام قرطبی رحمہ اللہ ابن عبد البر رحم کڑی دی چی جمع دا مسلمانانو دا پارا فرض کفائی دا، یعنی جمع فرض دا خو فرض کفائی دا، کلی کی وا جمع پا قوم کی وا جمع دا ضروری دا چی وی، او کچری پا ٹول کلی کی دا جمع منز نکی گی نو ٹول کلی با گناہ گاری، او چی وا جمع ہوشی کبیارستو نور خلق زان لمنز کئی خیر دے، یا دو دو درے درے کسان منز کئی خیر دے، خو وا جمع فرض کفائی دا غٹا غب کئی. بعض خلق د دے زینا دا استدلال کئی چھ ورکعو مع الراکعین رکو کوئے دا رکو کون کنا، یعنی تاسو خپل پارٹی و خپل کو ساتے، سوک چھ کم جماعت سر تعلق لری آغاوی چھ گورا دینا مراد زمنگ دا جماعت تے چھ جماعت کی تنظیم کی کلکش ہے، دا بالکل تلبیس تے او دا سوچ حرام خبر دا، دا دا قرآن نا غلط استدلال دے. اتأمرون الناس آیا حکم یعنی بیان کوئے تاسو خلقو تا بالبر پنکے کولو سرام، وتنسونا او ہروے تاسو انفسکم زانو نخپل، وانتم تتلون الکتاب او حال دادے چھ تاسو الولے دا اللہ کتاب، افلا تاقلون، اللہ فرمائی چھ آیا عقل نلرے، خلقوی چھ ایرے جی اسلام کی دا عقل اس تعلق نشتا، اسلام کے دا عقل بالکل تعلق شتا، آئیو چو خاص مغیبات تی اگو خبر و سر دا شریعت کے دا عقل تعلق نشتا، نور خطول دا عقل برابر دے. دے آیتی کریمہ کے زجر دے سر دا علم دے یو کار نکولو باندے، چیر جی یو سڑی تا پتوی چی دا شے گناہ دا و بیائم کئی، یو سڑی تا پتوی چی دا شے فرض دے بیام پی عمل نکئی، لکہ زمان مسلمانانو تا پتا دا چی گیرا دا فرض دا یا واجب دا، او دا سنت چه ورتوی دا پا دے وجہ وی چه دا ثابتا بے سنت تا خو بیائم نپری دی دے تا ویلے کی گی سر دا پوئے گناہ کول، خلقو تا پتا دا چه دا مور پلار قدر فرض دے، سر دا پوئے دا مور پلار قدر و احترام نکی نو دے تا ویلے شی سخت گناہ، او دے تا ویلے کی گی کم عقلی بلکہ عقل کم عقلے کے حق زیتا سڑے چه رسید لے، اللہ فرمی فلا تاقلون عقل در کے اڑوشتن کس چل دے، نو دے کے زجر ورکی خلق لا چھ سر دا علم عمل نکوے خصوصا یہودو تا، ربط دا دے چھ علماء دا یہودو دا دعوال رلا چھ دا تاسو منگ لکم دعوت راک دا خو منگ طول منو، نو ولی منگ لدعوت راکوے چھ وجہ دا منگ خدا طولوی خبری منو انکار مکل کرے دے، جواب ورکی چھ عمل خو نا منے خوی خو عمل نکوے، منے خوی خو عمل نہ کرے، موجودہ دور کی مسلمانم دغه سے دے یہ رجی سے چل دے پمنگ آیا تو نہ مفٹ کوا، زما استا ټول عمل چھ دی یہودو پشان شی نو بیا با زما استا باندی دی یہودو آیا څنګه نہ فٹ کی، زما استا خوگ نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لتتبعن سنن من کان قبلکم شبرن بشبرن وزرائن بزرائن، وئی چھ زما امتیانو خام خواب تاسو تابیداری کوئے دا پخوانو امتنو دا چا، یعنی دا یہودو دا نسواراو دا سے تابیداری بے کوئے چلک الویشت بلی الویشت سر برابر ای، یا ایوا پانا دا بلی پانی سر برابر ای، دا سے بتاسو اگوی سر برابر شے چچی اگوی کئی اگا بتاسو کئے. بیا روایاتو کے مخ کی الفاظ مختلف تھی، بعض روایاتو کی رازی چکچر اگوی دا سمسر غار تن نوتی وی تاسو بنا نوزے، نن غارونو کی خلق چیلے پخی چا چل دے یرے جی زپیری اما
وامدارنگی باز روایاتو کی رازی حتی لو اتو امہو علانیتن کچری اغوی خپل مور سره بدکاری کړي خکارا نو زما دی امت کې بم خلق دغه کار کوي نو چې ته د یهودو نه سوارا او پشان کار کوي نو ظاهره خبره ده چې هغه حکام به پتا باندې لاگو کیږي کنه. نو بهر حال قصه دا ده چې تاسو عمل نه کوي اگر چې منه یې. روایاتو کې راځي چې مسلمانانو کہ کم خلق دی یہودو رشتہ دارو نو دی بد اخپلو رشتہ دارو سرا کلا چھ ملاو شول ورتا وی بے چھ گورا دا رسول اللہ چھ صدر توی دا کلکو نی سے دا دیر صحیح دین دے چھ چو کم خطا نکی نو آغا با ورتا چھ دا تے والے نمانی یہ بس پرے لکن سڑے زمنگ مجبورے دی کنا خنورا گورا کلکو سے گئے نو اخپلا بے نمانلو. اللہ فرمائی اتأمرون الناس حمزہ استفہام تقریری توبیخی حمزہ دے استفہام دے دا تقریر دا پارا دے خود توبیخ و دا زورن دا پارا دے آیا تاسو دا سے کار کوئے شرم ندرزی. تأمرون امر نہ مراد یواز امر ندے چینی تاسو بل امر کوئے چوکا نہ نہ یواز امر مراد نہ دے بلکہ ترغیب مراد دے و دعوت مراد دے یعنی کہ بلہ تا دعوت ورکے یا بلہ ترغیب ورکے یا بلہ امر کے دا ٹولی خبری رازی تا امرو نہ کے چہ تاسو بل تا وینا کوے چہ دانے کار وکے ہر قسم وینا چوی امرن وی کاغا نصیحتن وی ترغیبن وی. اتأمرون الناس ناس نہ مراد عام خلق دی عام و خلق و تتاسو و نادن اکے کوئے خو پخپل اے نکوئے. دا انجیل پا باب لوقا کے لکلی دی چی اللہ پا انجیل کی را لگلیو او اس کو خلق و بدل کڑے دے خو اس ہم پا کسلی کلشتا بعضی خبر پا خوانے ہم پا کشتا آگے باب لوقا آگے کی لکلی دی چی اللہ فرمائی یہودو تا چہ تاسو پا عوامو باندی دمرا بوجا چھوے زیاد بوج پیا چھوے او واجبہ خبر دادا چہ پا خپلا دا آغینا ایوا گوتا برابر زور نو چھتاوے سمانا اخپلو عوامو تاسو وائے خیراتو نکوے کینے مخوزوے شرک مکوے بدعات مکوے زناناو تا مگورے غیبت مکوے او پا خپلا یو کارباندی معامل نکوے. دا پا آغا انجیل کی مراغلی و تورات کی مراغلی دی قرآن کی مراغلی دی. اتأمرون الناس بالبر تاسو خلق الامر کوئے یعنی دعوت ور کوئے نصیحت ور تکوئے پا نکے کولو باندے او پا خپلے نکوئے دے نکے مصداقات سوی لکا مادر تاوی چی یہودو با بل تا امر کولو چی گورا دا کلک دینونی سے دا دیر صحیح دے. امام بخاری رحمہ اللہ بخاری شریف کے بابن اذا اسلم الصبی دا دے لان دے یو حدیث مبارک راوڑے دے چی یو یہودی علکو اغب دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خدمت کولو خالکو نو آغا چانک بیمار شا کلا چی آغا دا مرگ حالت تا نزدے شا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف وروڑ اور تویوی چی قل لا الہ الا اللہ بچو کلمہ ہوا ہے وہا چی نشتا لائق دے عبادت مگر یو اللہ دے اغب لارتاو قتل بیاورت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل قل لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ بیاہ غلق الک پلار تاو قتل ناغا پلار ازوی تاوی اتے اب القاسم بچیت در رسول اللہ خبر او منا خیر دے عمل پہ اوکا ناغوی چا اشہدو ان لا الہ الا اللہ و اشہدو ان محمد عبدہ و رسول نگویا بل تامر کئی خوخ پلے موائد اللہ بندکن پلار ازوی تا ہوئے آتے اب القاسم ولی ہوئے اگا پلار تا پتا ہوا چھ دا دین حق دے خو پلار پخ پلا کلیمہ نا ہوئے لا ازوی تا ہوئے چھ ہوئے نزک اللہ فرمائی بل تا عمر کوئے اخ پلا نا مانے کار دے یہود دے کوئی منگا دا ٹول عادتو نا قرآن کی چھ سدی دا لٹوے جانونو کے گورے دا پا منکی موجود دی گن. بل روایت دے ما جمولا و سد کے مجمع و زوائدم ذکر کرے دے امام رازی پا تفسیری کبیر کیم ذکر کرے دے سندن اگر چھ ضعیف دے آغا وی چھ دورون روانو پا لار باندے یو ابو حارسا
او یو کرز بن علقمہ دا دواړه رونو دا علقمہ زامنو پلار باندې روانو دا ابو حارثه چو دا ډیر غټ عالمو د انجیل خو غټ مولاو او دا کرز چو دا بس کرز میزایل ونو ان پڑھ سڑے ہو ون پڑھ سڑے چی آغا ڈیر ڈیر ناشنا دا امیان چی دا ڈیر پاک نیتونو والا خلق نو دا کروس چو دا ان پڑھ سڑے ہو نو چکل لار کی روان دیا چانک دا کم چی مولا دے ابو حارثہ دا دو خو خیدا نو دے امی ہوئے تائس الاباد چی دا وڑان دے سڑے دے اللہ حلا کی محمد رسول اللہ تعالی عیاذ باللہ بدعا اکڑا او خویدو دا درور پخای او خویدہ چرتا براوان او چا مهم پسے او چی کلا دا مشر رور پخای او خویدہ دا او خونا دا بدعا رسول اللہ تا اکڑا چی تائس الاباد نو اگا عالم ورور چو اگا ورتاوی بل انتا تائس تا تا دے خودے داسی داسی کی تا دے خودے حالاکی کروز ورتاوی چی وجہ سدا چما رسول اللہ تب دعا اکڑا او تور باندے ڈیر خپش وی دا وجہ سدا آغا وطی چی انہو لنبی اللذی کننا ننتظرو واللہ چی دا امغا نبی دے چی منگا انتظار کولو دا مولارو ری ورتاوی من چی دا کم نبی انتظار کولو زمن کتابونو کی چی دا کم نبی صفت را غلے دے دا پزانو مغا دے نو بیا دا امی ورتاوی چی وما یم ناو کان تالم حازا وانتا تالم حازا وما یمنعوک څه بلا در باندې شوی دا څه شي منع کړی چې تاله پتم دی چې دا صحیح نبی دی نو بیا یې منې ولې نه څوک ورته وایي امی ورور ورته وایي چې ملا صاحب تاله پته ده چې دا صحیح نبی دی خو یې منع کړ څه سنډا در باندې پخای خی ده ملا صاحب ورته څه وایي هغه ملا صاحب هم زمونږ د مولیانو نه لږ صفا و زمونږ مولیان خو اوس هم دومره صفا نه غږیږي لکه ابو حارثه چې غږېدلی دی ابو حارثه ورته وایي ما صنع بنا هؤلاء القوم شرفونا وامرونا واكرمونا مړه دې قوم سره بیا څه کو دا قوم چې موږ له دومره غټ عزت را کړې ده شرفونا وامرونا واكرمونا موږ مشران کړي و امارت را کړې ده چې ته زمنګ مشرې موږ له سیادت را کړې ده موږ له غلې را کړي موږ له خیراتونه را کړي او موږ په مشرې مني نو چې موږ دا نبی و منو دار چلاړل کنه نن سبا مولا بدومره صفا وغږی دا یهودی مولا دے خو بیا هم خبره صفا وکړه نن مولا بزړه کې هم دغه خبره نیولی وی خو صفای نه وی نو ته سوچو که چې من کم زیتا رسیدلیو یهودو نه بدتر شوی یو کنو یو بدتر یره جی په منګ باندې آیاتونه د یهودو ولې لگی ځکه خو لگی چې زمنګ سرمنو مغه دا بهر صورت اغه ورته وی چې ځکه نه منو چې دا قوم موږ لړی عزت را کړې ده مشرانه را کړې ده امارت را کړې ده نو کچری موږ دا خبره او من لدا ارڅ د لاس اوزی بیا چرته خیراتونه ملوي یو مصداق دا ده چې ایمان راوړل بل مصداق مفسرین او ذکر کړی ده عامنی کی صدقه او خیراتونه صحابی ده سلمان فارسی رضی اللہ تعالی عنہ آغا وی چې زما یو پیر وو اسلام نه مخکې ولی اسلام کی پیران نشته خو الله دې دا خبره د خلکو زړونو ته کوزه کی چې پوه شي د قرآن ترجمه چې څوک کوي په دې به بیا پوهیږي سلمان فارسی وی چې اسلام نه مخکې زما یو پیر وو هغه به زی مریدوم هغه به موږ ته دا ټوله ورځ وی صدقې کوي خیرتونه کوي وی چې خو ما ورته ښه سوچ کړی و په خپله نه کول اخپل دا کار نہ کولو نن منگ مولیان ٹول دا غسیو اللہ دے رحمو کی یا تینا مراد دے الواس اطاعت الواسع دا نیکے نا مراد اتأمرون الناس بالبر اے اطاعت الواسع عام فراخنی کی تی مراد دا ہر قسم نیکے تا شامل دے ایمان وی کا منز وی کا عبادت وی کا خیرات وی خصوصاً ایمان بالرسول خام خا پکے دے زکه چې غو خلکو کې ایمان به رسول نو هر څه منل خو زمنګ پیغمبر نه منل وو سم نه مني وطن سونا انفسکم او تاسو هیر کړی دی خپل ځانونه خلق الامر کوي او ځان مو هیر دی خلق توای چې ایمان راوړې خپل نه راوړې
خلق لوائے چی خیراتو کے خپلے نکوے وغیرہ وغیرہ. نسیان ہیرے توئی خطا ستا پتہ دا ہیر چی کم شیشی پاگی کی خو گناہ نہیں کرنا، ہیرے سر کم شیوشی آگی کی گناہ نہیں. نو دا خو اللہ پاک کڑے دا دا خلقو تا اللہ دا عذاب سندن گوتا گوت سندن شورتا ہوئی، نو دینا مراد قصدن پر خودن دی. خو تعبیر نسیان سر زکاو کو چکل یو سڑے یو عمل ٹول عمر دا پارا پریگ دی دا سر کئی نا، نو تعبیر دا دے دا پارا ہو کو چلکا دا سے مپرخے دے لکا ہیر موی چھوٹ مکمل موہر کڑے دے. وانتم تتلون الکتاب، او حال دادے چی تاسو خپل کتاب لولے، ہر اورس تلاوت کوے، ہر اورس خپل کتاب گورے پا معنی باندی. یہودم دا خپل کتاب پا معنی پویدل، خو افسوس تے یو مسلمان دے اگر دا خپل کتاب پا معنی نپوئی. نو دا قید وانتم تتلون الکتاب دا دا زیاد قباحت دا پارے راوڑے دے چی تاسو کتاب لولے ہر ٹائم تاسو لخو بد یادوی، کتاب خطا تا خبر یادی کنا بیا ہم عمل نکوے. او بلدا چی تاسو کتاب لولے پا کتاب کی احکام را گلی دی، دا احکام دا عوامو او دا مولیانو دوارو دا پارا دی، یوازی دا عوامو دا پارا خونی دی کنا، خو تاسو حقوی لپی نصیحت کوے و خپلے بیخی نکوے. او بلدا چی وانتم تتلون الکتاب کی و فائدہ دادا دا دے دا پارے ہم ذکر کا چی نسیان کم شے چی ہیروی پاگی اللہ انسان ننیسی، نوی چی دا چا دا وہم رانشی چی دوی ندا عبادت ہیر شوے دے. نو انتم تتلون الکتاب تاسو خپل کتاب لولے ٹیم پا ٹیم تاسو لدا عبادت رایا دیگی بیائم نکوے، خدر تا پتا دا چی رسول اللہ باندی ایمان روڑا الفرضی نی روڑے. نو بہرحال افلا تاقلون، نو آیا تاسو عقل نہ لرے، دا د ډیرې زورنې د پاره دی چې کله انسان بل ته خیر خائی او خپل په عمل نه کوي. علما دې ته تناقض وای، سړی بل ته وایي چې غیبت ما کوا خپل په عمل نه کوي، بل ته وایي خیرات کوا خپل په عمل نه کوي، بل ته وایي چې بل ته لاس منی سا خپل په عمل نه کوي. نو چې کله دې بل ته وایي خپل په عمل نه کوي دې ته تناقض وای، او تناقض دا مستلزم دے نشتوالی دا عقل لرا. نو دا کم سڑی چی عقل نی اغدا کار کئی، نو زکا دا فلا تاقلون مفسرین مختلف تعبیرون کئی، افلا تاقلون سوا سنیکم، ایا دا تاسو چی کم بد کار کوئے پا دی تاسو پوئے گئے نا دا چشے کوئے تاسو، یا افلا عقل لکم ولی عقل منشتا، یا تاسو خپل جنونا دا سی قبیح کار نا ولی نمنا کوئے، پکار دے چدا سے قبیح کار نہ جانو نہ منع کے. واستعینوا بالصبر والصلاة وانها لکبیرۃ الا علی الخاشعین. واستعینوا او مدد حاصل کے بالصبر پر صبر کولو سرا، والصلاۃ پر منز کولو سرا، وانها لکبیرۃ او یقینا دا گران کار دے خامخا، الا علی الخاشعین مگر نہ دے گران پا عاجزے کو ان کو باندے، دا عطف دے پا مخ کے اوامر و نواہی و باندے، خطاب دے بنی اسرائیل تا. واستعینوا بالصبر والصلاة، رب تدا دے چی یہودو ایمان نہ راوڑلو، صرف پدے وجہ ایمان نہ راوڑلو چی منگ نے شکرانی خطا کی، کمنگ ہوئیو چی دا پیغمبر یعنی دا مولا ٹک وئی نو بیا خو شکرانی خطا کی، نو بیا خدا خیراتونا او دا خزے او دا لوی وڑ چی رازی او زمنگ لاس کی چندا چی دا خطا خرابی کار خرابی. نو عزت او دا امارت او دا سیادت پوجا، یار جی امارت میں دلا سوزی، مشری میں دلا سوزی، نو دا دی وجہ نبی دانوی چی رسول رشتیا ہوئی، ہر زمانہ کی دا غلو بھئی، اوس حق پرست علماء کلی پکلی لگیائی درسو نہ کئی، علماء دیوبند زی پا زی باندے خلق اللہ کتاب ترا غواڑی، اہل حق را غواڑی، خو ہر زی کے خلق مقابلہ کئی وئی دا غلط وئی، خب ہوئی گی چی دا ٹیک وئی خوئے لے زکنشی چی بیا دا دا مشرانا دا دا امارت دا دا سیادت دا دا شکرانی خرابی. نو یہودو ایمان زکن راوڑلو چی وی منگ نا مشرانا زی دلاسا،
د دې حرام خوارې د وجنې زړونه مړ شي او خوف خدا احساس د زړه نه وران شوی وو. نو دې آیاتونو کې پروردگار عالم ورته علاج خای چې تاسو ایمان ولې نشه راوړې، دا توفیق مو ولې سلب شوی دی، یره جی مالونه نشو پرې خدای عزتونه، یره جی زمنګ ډیره مجبوری ده، مشرانه قوم بیا می خلق د مشرانی نه ماتای کن. الله ورته وی واستعینوا بالصبر والصلاه، راشه په دې نسخه باندې عمل وکه، خود به خود به تاسو کې دا توفیق پیدا شي چې هر سلب الله تا ورکه، دا علاج خی ورته الله. او دا علاج د نن زمانی مسلمانو د پارم دی کنه، قران دی، قرآن تر آخره انسان پورے دا ہر چاہ دا پارا دے، دا نہ دے چی دا یہودو تا پارا دے، دا نسواراو دا پارا دے، تیر سبق کی خبر شے ہوا. وستعینو استعانت ویلے کی گی مدد تا، چی دا صبر او دا مانز پابندی کوئے تاسو دے سر مدد اللہ نہ حاصل کے، دا صبر او دا مانز پابندی کوئے، نو چی دا صبر او دا مانز پابندی شروع کے نو دے سر بتاسو حب جاہ حب مال، چی دا کم مزڑکے دا مال مینہ دا، دا مشرانی مینہ دا، دا امارت مینہ دا، او دا خیراتون او دا چندو مینہ دا، دا با دباوش منز سر بدا خکتش. استعانت وے لیکی گی مدد طلب کولو تا، نو تاسو دے سر مدد طلب کے لانا، یعنی دے ماموراتو او منحیاتو باندے عمل ہوکے، مونز دے او صبر دے، دا لذتونا نفسانی چی دی، دا حب مال حب جاہ وغیرہ، دا بٹول پا منز سر تاسو نا زائل شی، خو تاسو صبر نکار واخلے، لگو نے صبر وکے اللہ از رزق در کئی دلوگو نمرے. استعینو بی وسیلت صبر والصلاة علا قضائے حوائج الدنیا والآخرہ، تاسو دا منز او د صبر په وجه باندې تمام او حوائج د دنیا باندې مدد وغواړي الله نه په صبر او مانز سره، یعنی صبر او مونږ وکه. دا مطلب نه دی چې یا الله د مانز په وسیله یا الله د صبر په وسیله می زړه ته ډاډ ورکې، نه، صبر وکا. ټینګ شه یو څو ورځې پیسې د چا نه مه اخله، ټینګ شه یو څو ورځې ځان مزلیلوا او پرې د مشرانه، وایا چې زه مشرانې نه کوم، بس چې مانا الله راضی شي. خو هغوی دا شی نه شه پرېښې وه، ولې هغوی وی چې دا به څنګه بیا به مونږ خورو څه شی چې زمونږ عزت نه وي، د محمد رسول الله عزت بیا به مونږ څه کوو. یا دریم تفصیل علما کوي، یا مدد حاصل کې په مقابله د مشکلاتو او مصیبتونو کې په صبر کولو سره په علامو مصائبو. کله تاسو باندې مصیبت راشي، لوږه راشي، تکلیف راشي، لږ صبر وکړه کنه، دا اللہ فیصلہ راضی. بس صبر پا صبر سر اللہ نہ مدد غواڑا. صبر لغت کی تریخوالی تا ہوئی، کتاسو خیال کڑی حکیم سر یو کنڈ میں لاوی گیا غیتا مصبر ہوئی، اور سخت تریخ تے چھے وہی خورید سو رضی بدی خلقی خوندی، نو صبر ہم تریخوالی تا ہوئی، نو صبر تریخ شہد ہے زکا ورتا صبر ہوئی. او بل صبر ویلے کی گی خپل جان کنٹرول کول دا یوشینا، د یو سیز نه زړه دی کیږي خوراک لته ته صبر کوي، زړه دی کیږي حرام او تاوت ته صبر کوي، بندواله د نفس. نو صبر کې سړی ځان بندای. اصطلاح د شریعت کې علامه ابن قیم رحمه الله یو کتاب لیکلی دی مدارج السالکین، پاغه کې د دې پیرانو دا ټته پته ډېری زیاتې لیکلی دي، ټول امت د دې پیرې مریدانو متاثر ده، زکه تبا ده، توحید ټوټه ټوټه ده په پیرې مریده کې. آغا وی فالصبر حبس النفس عن الجزع والتسخط وحبس اللسان عن الشكوى وحبس الجوارح عن التشويش. وی صبر چه ده دا دخپل نفس سارا ولدی ده فریاد نا، فریاد مکوا ده تا صبر. وی اٹلر نوم بتا سوری دلیو، اٹلر دیر سخت یو تکڑا بادشاہ تیر شوی ده انگریزانو کی، آغا با دیر فتح کولی دیر علاقه فتح کردیو. چا ورته وی چې هټلر ته دا فتح څنګه حاصل ای، ته څنګه په هر چا باندې غلبه حاصل ای؟ هغه ورته وی چې دا اسانه خبره ده، زما ګوته په دې خپلو غاخونو کې ونیسه او زور پې کوه، او ستا ګوته راکه چې زه یې غاخونو کې ونیسم، زه پې زور کوم.
سمرا زور دی چیوی پہ تمامے کا نو دے ہٹلر گو تا اخسڑی نی ولی دا دا اخسڑی گو تا ہٹلر نی ولی زور کئی پہ یو بل باندے یو دے یو گو لی گو تیلا زور ور کئی بل دا بل گو تیلا زور ور کئی نو خوگی گی خو ہٹلر ہم کنا ولی انسان نا دے خو ہٹلر خپل جان بند کڑے دے دا شکایت نا فریاد نا کئی آگا بل سڑی ہوئی چی واخ واخ سروی دغ سے گٹم دغ سے گٹم چی ما صبرو کو زم خو گی دم او تم خو گی دے خو تا وخ وکو زو وخ نکو زلک جان و لٹین کما چی خیر دے لگ رستو لگ رستو اگا دے ماو گٹلا او تا بائللا نو حبس و نفس عن الجزع جان بندول دی دا فریادنا و تسخوتے او جان بندول دی دا خبگان نا چی پا جان بند دیر خبگان راولی نا نا حشاش بشاس اسے گا و حبس و لسان عن الشکوا دا شکایت کولو نا خپل جان بند کی امدارنگ اخپل جوارح اندامونه د تشویش د گډوډ کولو نه بچ کې دی ته صبر وای اصطلاحی طور باندې نو الله فرمای تاسو صبر وکې خود به خود به تاسو د حب جاه او حب مال نه منشه والصلات او مانزه زکه چې د مانزه مقام زیات ته کان رسول الله صلی الله علیه وسلم اذا حزبه امر صلى امام ابو داود رحمه الله یو روایت نقل کړی دی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تب سے مشکل پیش خبگان سخت براغلان و فوراً بے مانزت مخکڑا بعض نیکان و خلق پبارہ کی رازی چاہ غوی باندے با مشکل را گئے نو ہا غوی با مانزت مخشول نفلونا عبادت عبادت اگوی لبا منزونو کی دمرا خوند حاصل شا چی بے بیزڑ زڑ کیوی چی یا اللہ دا حاجت میں پورا مکی کہ حاجت میں پورشی نو دا مانزکی میں چی کم خوند مندلے دے دا ختمی گی بیا بے زڑ زڑ کے وے چی یا اللہ حاجت میں پورا نشی چی دقا منزو نو کوم چی اللہ سرمی دا اللہ لے گیا ہی نو وصلا مانز سرا مانز سرا مشکلات حل کی گی اور رب سرا انس حاصلی گی اللہ سرا دوستی جڑی گی وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ یقیناً دا کار خام خاگران دے لَكَبِيرَةٌ اِنَّهَا دے ہا زمیر چی شتا دے غورا قول دارے چھے دا سوالات تراجے دے زکا چھے صبر خواسم تریخ دے دا غطر خوالے خواسم گران دے درون شے دے خوچون کی دمانز متعلق چا تپتا نشتا نو زکا غورا دارے چھے وینہا دا من چھے دے دا دیر گران کار دے یا راجے دے استعانت تا چھے پزمند وستعینو کی پروت تے وینہا لکبیرتن دے صبر و مانز سرا مدد غختل حاصل اول آسان خبر نہ دا چت د مال نہ او دا مارت نہ او دا مشرے نہ او دا عزتون نہ او دا چندو نہ زڑ صبر کی مانزو صبر سر اللہ فرمائی و ان حال کبیرتن دا ډیر گران کار دے ہر چو کی نشی کوے لکبیرتن دا کبرنا و تل دے سقل او درندوالی تو وئی یعنی مونز یا صبر او مونز دواڑا پا عام خلق باندی ډیر دروند کار دے الا علی الخاشعین مگر دا درون نہ دے پہا غچا باندی چا جزے کولو والا دی دیکی ترغیب دے خوشو طرف تا خوشو پا لغت کی سکون او تزلل توئی خوشو وی لیکی گی چی سڑے بالکل غلے ولاڑی و عاجز ولاڑی عاجزے توی لیکی گی خوشو پا اصطلاح دا شریعت کی پا زڑکی دن نہا غا یو حیعت او کیفیت توائی چاغینا سکون او توازو پا اندامنو کی پیدا کی گی خدا خوشو دا زڑ سی پت دے زڑ کے دن نا دا سیوا عاجزی راشی چھ باہر اندامنو باندے خکارشی چھ دا سڑے خوڑیر عاجز دے سمرہ خکار کی گی پا اندامنو باندے او بیا چھ کلا زڑ کے عاجزی پیدا شی اندامنو باندے ہم اثر خکارشی او جب باندے ہم اثر خکار کی گی سڑے بیا عاجزی خبری کئی او دا کم سڑی زڑ کی چا عاجزی نی اغن غٹی غٹی خبری ہوزی امام ابن کثیر رحمہ اللہ دا خاشعین سالور معنی کری دی چی خاشعین آغا خلق دی نمبر ایک چی آغا مانزل اللہ منی چی اللہ نازل کری دی آغا منی دا اللہ نا علاوہ دا نور خبری نمنی نن سوا مسلمان خو ہر ملا منی ہر کتاب منی ہر خبر منی خاشعین آغا خلق دی چی آغا صرف آغا دین منی چی کم برا نازل دے
چاگی تا قرآن او سنت متوار سوئی، او دویم اغا خلق مراد دی چاگا یقینی مومنان دی، دریم اغا خلق چیر کون کی دی دا اللہ دا غضب او دا عذابنا، او چلورم اغا خلق دی چاگا عاجز کولو والا دی، یعنی دا صفات چی پکیوی کم سڑی کے چی داغا دا اللہ دین نازل شوے دین منی نور نمانی، یقینی مومنوی دا اللہ عذاب و دا غضب نیریگی، عاجزی پکیوی، نو دی سڑی باندے صبر او سوالات سرا مدد غختل آسان دی، زکر چی آغا امید دا ثواب لری او پپر خودلو کے عذاب لری گنی، نو دی وجن آغا تبیا استعانت بے صبر و صلاح آسان دے. مخ کے اللہ پاک اس خاشعین بیانی جدا خاشعین چوک دی الذین داغ کسان دی یظنون چی یقین کوی انہم چی یقینن دوی ملاقو ربهم مخامخ کی دن کی دی درب خپل سرام حساب و کتاب د پارا و انہم الیہ راجعون او یقینن دوی خاص حق تا ورگرزی دن کی دی. دا آیت کریمہ چھ دے 46 نمبر دا صفت موزحہ دے دا خاشعین د پارا، دا د خاشعین تعریف کوي چې خاشعین چاته وي، یا په صفت یا صفت په مقام د علت کې ده، یعنی د خشوع د پیدا کېدلو سبب چې هغه یقین په باز بعد الموت باندې ده، یعنی سړی کې به خشوع عاجزی کله پیدا کیږي، اله به پیدا کیږي چې د قیامت باندې ایمان ولري، قیامت ورته را یاد شي نو خود به خود به عاجزی پکې پیدا شي. یا ظنون ظن گمان تا وی، معالم و تنزیل وی الظن من الازداد، چه ظن چه دے دا دا ازدادو نا دے، دا دوارو باندے دا دے اطلاق کی گی یکونو شکن و یقینن، شک تا هم ظن وائی یقین تا هم ظن وائی، عرب دیو بل پا جے باندے استعمال ای، یقین پا جے ظن استعمال ای، دا ظن پا جے یقین استعمال ای، خو معالم و تنزیل او ابن جریر دوارو وی یظنون ای یستیقنون یقین لری، یعنی دیزے کے مراد تے نا ظن نہ دے یقین تے مراد دے، جکا چھے پا قیامت باندے ایمان روڑل پا ظن سر نکی گی، ظن سر ایمان نرازی. امام قرطبی وائی چھے دلتا دا جمہور پا مذہب باندے یقین تے نا مراد دے، جکا چھے رستو انہ ور پس را گلے دے، انہ دا شک دا پارا نرازی دا تاکید دا پارا زی. انہم ملاقو ربهم، امام قرطبی رحمہ اللہ فرمائی ملاقات در رب دا حساب و کتاب پا دا پارا، دا دا یقینوی چیز با اللہ تس پیش کے گما دا سوا دا حساب و دا کتاب دا پارا. وانہم الیہ راجعون، الیہ ضمیر راجع دے رب تا، الیہ یا جزا تا، دا قانون دے چکل یو کار باندے جان یا بل چوک امادہ کوئے چھ دا کار دے دے او کی، دا غی دا پارا دو محرکات دی، یو امید دے او بل خوف دے. نو چھ کلا یظنون انہم ملاقو ربهم کے رب تک راغے، نو دی سر امید پیدا شو چھ زما غرب چھ اغا مہربان دے دے رحم کولو والا دے اغلا ورتللو والا ہے. وانہم الیہ راجعون سر ذہن لاڑو قیامت ورزیتا، اغی سر یرہ پیدا شو نو اغی سر عاجزی رازی. دا دی آیاتونو خلاصہ دادا چی مونز باندے پابندی کوئے، سوک چی مانز باندے پابندی نکئی او دا رکو دا زکاة پابندی نکئی، دا دا یہود و عادت دے، بلتا نکی وائے پا خپلم نکی کوئے، دا دی دا مطلب ندے چی خپلے نکوئے نو بلتا بے نوائے، دا یاد ساتا خوچی بلتا وائے خپلے نکوئے نو یو گناہ دا، او کنے بل توائے او نئے کوئے نو دا دو گنا او ندی، نکے چا توائے امنا کوئے امنا، نو اللہ فرمائی چھے بل تا نکے نوائے نو پخ پلم عمل ور باندے کوئے. تاسو دا اللہ کتاب لولے، مطلب دارے جی دا اللہ پا کتاب جان پوئے کے، افلا تاقلون یا تاسو عقل نلرے، نو تب اوائے چھے خوئے طول عمر لولے مالا خو پتہ نلگی، تا زکا جان پہ ندے پوئے کر، نن چھے کم مولا تدا پتہ ہو لگی چھے یہ دا قرآن ترجمین مفتی سے بیلی دی چھے دا فرض دا، نو بس بیا پی اور بلش. ما یو کتاب لکلے دے البرہان، اگی کما دا مسئلہ واضح کردے دا دیری صفی میں پی لکلی، یو سڑے خلق اللہ دا اگی حوالہ ورکی، نو یو صفی کی ولکی را تیرا واخلی وی مفتی سے ابدا لکلی دی، ودا اللہ بندہ
ما دای ولا کیره نه دلی کلی ما تقریبا چې څلوي خپانه په دې ډکی کړی ټول پڑھاو کا مطلب څه ده کله چې د الله د قران ترجمه نه ضروری غنی او نه فرض غنی او نه کوي او نه ولا توجه ورکای مراد ته هغه څوک ده امام لوسی او د علماء او د قران د آیاتونو حوالی دی پکې نو بهر حال بل دارے چھ اللہ فرمائی تا سلا مشکل پیخ شین صبر و مانز سر مدد غواڑے اللہ نہ بہترین وسیلہ دادا صبر کا او مونز کا دین اخکل وسیلہ نشتا یا اللہ د دی منزونو د برکتہ اللہ تا سجدہ و لگوا یا اللہ زما کارو کا او بیا اللہ فرمائی چھ دا مونز دا صبر گران دے خو خوشو کولو والا باندے نہ دے گران خوشو کولو والا اگا دی چھ یقینی وی چھ زورز د قیامت تا شتا دے والا بمی پختنے کئی بس لفظی ترجمہ گورے واقیم الصلاۃ او پابندی کوے دمانز و آت الزکات او ور کوے زکات ورکعو او رکو کوے مع الراکعین دو رکو کو ان کو سرام اتامرون الناس آیا حکم یعنی بیان کوے خلق تام بل بر پن کے کولو سرام و تن سونا او ہیروے انفسکم زانو نخپل و انتم تتلون الکتابا او حال دا چے لولے تاسو کتاب و انتم او حال دا دے چے تاسو تتلون لولے الکتاب کتاب لرا افلا تعقلون نو آیا عقل نہ لرے تاسو واستعینو او مدد حاصل کے بالصبر پر صبر کولو سرا والصلاۃ او مونز کولو سرا و انھا لکبیرۃ او یقینا دا کار خامخا گران دے الا علی الخاشعین مگر پا عاجزے کو ان کو نہ دے گران دا عاجزے کو ان کی چوک دی اللہ فرمائی الذین دا حق کسان دی یظنون چی یقین کوی انہم چی یقینن دوی ملاقو ربہم مخمخ کی دن کی دی رب اخپل سرا و انہم او یقینن دوی الیہ خاص حغتا راجعونا ورگرزی دن کی دی واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین اللہم صلی علی محمد وعلا آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلا آل ابراہیم انکا حمید مجید یا اللہ دا حضر جمع ایمان کامل نصیب کا یا اللہ چی سمر کسان را غلی دی قدمونے نے کہتا لکی واچھوا یا اللہ پا یو یو قدم یہ گناہون معاف کا یا اللہ پا یو یو قدم یہ درجات بلند کا یا اللہ چی چاور تغگنی ولی دے زڑہ جتونہ شرعی پورا کا یا اللہ دا دنیا دا بے عزتیوں نے اساتا یا اللہ دا محتاجیوں نے اساتا یا اللہ دا زلالتوں نے اساتا یا اللہ دا بیماریوں نے اساتا یا اللہ دا وائرسوں نے اساتا اے اللہ چی کمزے پوری آواز زی چاور تا غگنی ولی دے ربا پا قرآن ور تا عمل نصیب کا یا اللہ کور کے دا قرآن علماء کرام جوڑ کا یا اللہ دا نیٹ پسترگا چی دا دنیا ہر زی کی خلق گوری پروردگار عالم دا عمل توفیق ور تا نصیب کا یا اللہ دا گناہونو نا دا توبی توفیق ور تا نصیب کا یا اللہ دا مشکلاتو بے عزتیو نا اوساتا یا اللہ مال و اسباب و عزتن کی برکتن واچوا یا اللہ پکور کی من محبت نصیب کا الہ العالمین کد چا کور کی بیماران وی تول شفا ورکا یا اللہ کسو قیدیان وی پروردگارا د قید و بند اخلاص کا یا اللہ خپل کور بال بچ مور بچے لے رورا سوا یا اللہ کسو پا ہسپتالونو کی دی ربا جوڑ شفایا بھی کورونو تراولا یا اللہ کچوک پا سفرو کی دی پڑکو منگلو اخپل وطن کی دا حلالو کار روان کا یا اللہ چوک غریبانان دی کار دا حلالو روان کا الہ العالمین زمنگ دا کلے دا قوم دا قرآن و دا سنت پا عمل باندی خکلے کا یا اللہ زمنگ کورونا پا قرآن و سنت خکلی کا
یا اللہ زمنگ باز ملگری دی چی دا دین دا دعوت دا پارا دیر زیاد محنت کئی. عارف عادل کے پی کے یو ملگرے دے چی آغا دیر زیاد پا دے نیٹ باندی دا کوشش کئی چی خلق اللہ دا اللہ دین ورسی. یا اللہ تا دا آغا کور دا علوم نا ڈک کا. یا اللہ کور دا ہر قسمہ دا شیاطین نا محفوظ کا. یا اللہ دا آغا پا عمر و پا علم و پا مال کے برکت واچوا. یا اللہ چ سو کم منگ سارا پدی درس کے پدی دین کے ہر نمونہ مرستا و ملگرتیا کوی تے ملگرے شاہ. یا اللہ تدا غزڑا حجتن شرعی پورا کا. یا اللہ زمنگ جماعت و مدرسہ د دین مرکز و گرزوا. یا اللہ ددی کلی و د گیر چا پیر د خلقو پروردگار علما د بدو کارون نہ زمنگا لکان خزے بچی ٹول منا کا. یا اللہ د دوی بچی نیک عملا خوش اخلاق جوڑ کا. یا اللہ کد چاکور کے نہ فرمانی وی تے فرمان بردار کا. یا اللہ دا ہر چا زڑون کی خپل سوالو نوی. ربا ہر سڑے خپل حاجت لری. منگ دا حاجتونو دا چانا نیو خبر. یا اللہ تت خبری چی کم خزے کم نرچ حاجت زڑکی نیولی وی. یا اللہ حاجات شرعی پورا